اختر دی مبارک شه مبارک شه اختر دی مبارک شه اختر دی مبارک شه اختر دی مبارک شه اختر دی مبارک شه ایستاخ کلی کپڑے او صدر دی مبارک شه اختر دی مبارک شه اختر دی مبارک شه اختر دی مبارک شه اختر دی مبارک شه
دا ښکلی نظم دا اختر مبارکي ټولو مسلمانانو ته په اواز وړاندې کیږي په ډېره مینه په اواز د افسر خان حیدري او شاعر د جناب مولانا شافر حسن او د نطخوان د موبایل او واتساپ نمبر یاد ساتئ 0318 9026 156 او بل نمبر یاد ساتئ 0336 5856 354 والسلام مبارک شاه اختر دی مبارک شاه اختر دی مبارک شاه اختر دی مبارک شاه